سلام علیکم عزتمنو، نیلم ګور غوسه شوې ده او ویلې دي چې د مراد دویمہ ښځه فاطمه د پیسو د پاره استعمالیږي. د دې حل څخه مخکې زه ته دا یادګینه کوم، تاسو که چېرې زموږ په دې چینل کې نوي وئ، حتما د سره زموږ همدا چینل د سره سبسکرایب کوئ، خوا کې وسه د ټلې نشان ووه چې ښار یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمنو، نیلم ګور همدغه خبره واضحه وکړله، وایي چې یعنې وایي چې مراد چې واده دا دویمہ ښځه وکړله فاطمه، نو دا د پیسو د پاره استعمالیږي. ځکه چې ما چې تازه واده وکړو، نو ما ته خو د دې خبرې څه علم نه و چې دوی دغه شانتې دلالان دي او ښځېله یعنې سړي راولي. ما سره هم د واده په شپه باندې یعنې خپله دغه شانتې نه و راغلی. یو په دې سره یې راته کوټې ته دننه کړو. په دې سره کوټې ته دننه شو، نو ما سمدستي چغې کړې او ومې ویلې چې دا دلته کې یعنې څه کوي، زما خاوند خو عمده نه دی، زما خاوند خو مراد دی، تا خو یعنې زه نه پېژنم. نو دغه سړي له سمدستي په خوله باندې لاس کېښودو او راته یې وویل، ستا مراد خاوند چې دی، نو ته یې د ځان دپاره نه یې کړې، ته یې دغه شانتې په دو سړو دپاره کړې. نننۍ شپې له دله زه راغلی یم، سبانۍ شپې ته به دله دغه شانتې بل سړی دله راځي. ځکه چې د مراد درې ښځې مخکې خو نشته، دا نه ده چې ته یعنې مشره ښځه یې. نیلم ګول وایي ما چې د دغه سړي دا ټول خبرې واورېدلې، نو ما ته نه بیا اخره کې د پوس وکړو چې یعنې دغه د پیلنۍ شپې خو ډېرې زیاتې پیسې دي، یعنې تا نه یې 100 روپۍ اخیستې. نو سړي نه یې مراد چې دی نه دونبنۍ شپې د سړي نه یې 400,000 روپۍ اخیستې وي، او نیلم ګول سره یې بیا دغه شانتې یعنې غلط کار وکړو. نیلم ګول دا ټولې خبرې بیا واضحه کړې او ویې ویلې یعنې مراد دغه دویمې ښځې فاطمې سره هم دغه شانتې کار کړی دی. ځکه چې د دې عمده اوس دوران دی، دا د پیسو د ګټلې ښځه د دې باندې به پیسې وګټي او بیا به یې ایسته پرېږدي دي. عزتمنو، ستاسو د دې دلالانو په هره باندې یعنې څه خیر دی؟ دوی دغه شانتې خپلې ښځې دونبنۍ شپې باندې یعنې په دې سړي ول. زمونږ عزتمنو، نننۍ معلومات د دې پورې دی. د نوي معلومات دپاره سه زمونږ همدا چینل د سه سبسکرایب کوئ، خوا کې وسه د ټلې نشان ووهئ. ښه یوه نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.